ډیر زیاته مننه سره خپل ځای باندې راغلم نو نه سوشل ریډیا مچې زه شریف سے شمکول و خلق و بدماشی شورو کا زب شریف سے شمکول و خلق و بدماشی شورو کا و پولیس پر اگر چولیس میں تلاشی شورو کا اللہ دے خیر کی چہدین پس پس کوی دی دمل کو اکمن ہو بے حد عیاشی شورو کا اللہ دے خیر کی چہدین پس پس کوی دی دمل کو اکمن ہو بے حد عیاشی شورو کا ویلی دری روزن دری بچی نہ ہر دی زمان ویلی دری روزن دری بچی نہ ہر دی زمان داز رچو دل شم کی سیو پالیشی شورو کا دو دری شرنگو بے مچے چی مشروطی زمان لالا کوی ننہ دے کلی پیسے چې مشروطي زما لالا کوي نو نه دي کوي زما شاعر کچرته دا کوي نو نه دي کوي غزل لپاره بلاشته دي مزوګان ډيري چې بيزتي مد مولا کوي نو نه دي کوي غزل لپاره غزل لپاره بلاشته دي مزوګان ډيري او چې بيزتي مد مولا کوي نو نه دي کوي چې خو ویل نه شم زده شیخ نو بده نه ویم ما ته پدې کې څوک واوا کوي نو نه دي کوي اډه زه تمنا جانان مې درازي خیر دے طوفان دے ور سره شی جانان می درازی خیر دے طوفان دے ور سره شی گلی دے ور سره شی هم باران دے ور سره شی ما زړه د کشمالو په ګل بهله لري ملګرو پیریان دے په ما کې نه هم دیوان دے ور سره شی ما زړه د کشمالو په ګل بهله لري ملګرو پیریان دے په ما کې نه هم دیوان دے ور سره شی او که امن شرط غواړي د دې ملک په حقیقت کې نو مليان دے ټول یو ځی شی لیډران دے ور سره شی کامن چرته غواړي د دې مل په حقیقت کې مليان ټول یو ځی شي لیډران دي ور سره شي او جانان هم جانان دي که هر څنګه دي بس دي اغيار دي تلاستو کی رکیبان دي ور سره شي پس نو سمه راکې شي نو مده ملګر دغه دي سو مده کې تل مچې زړه غړم د زړه سره تر اتزان مو آیا زړه غړم د زړه سره تر اتزان مو آیا زما قربان قربان کوم خو ته قربان مو آیا زه خو ستیشم په لمبشم سمیرې رشم اے مری ار سره ته خو بی جان مو آیا د ګل نه خسته د ګل غټه بسنګ وی د ګل نه خسته د ګل غټه بسنګ وی او مغرور بخپل حسن لیوانه بسنګ وی زه خوګا چرته دا تجربه کبیا به ګورو کټا کا ور سر چې د جینې بسنګ وی غزل سو شعر مې چې زیړ کدوی ابا مویما زیړ کدوی خو چې سور لکه نار شي نقطه خبر شک بیا یار زما یار شي زیړ کدوی خو چې سور لکه نار شي نقطه خبر شک بیا یار زما یار شي چې یو لاس کې دیو چپس بلکې بوتل نو د خوراک وخت یې ملي د مخوار شي چې رکیب ته ټیستر کې کم محفل کې نو ټوګه کې در باندې راشي چې مردار شي په خیرو راتزان بده غون تخکاری خو تور زیړې دې شپلوې ته به بیمار شي په خیرو راتزان بده غون تخکاری خو تور زیړې دې شپلوې ته به بیمار شي اولین او اخیر نه شک تزیم پروا مو کو کدل سو بچو پلار شي اولین او اخیر نه شک تزیم پروا مو کو کدل سو بچو پلار شي د بوتل غون تکي ولې غلې ناشتي سو خو دې بروزوي چې خيار شي دا وسال په فرمایل باندې غزل سو شعر مې چې یارا پمونگا ساتیزان سم د بلا بچی دی یارا پمونگا ساتیزان سم د بلا بچی دی او زما د ملک دا واکداران سم د بلا بچی دی رنبے ڈاکٹر دویم پولیس دربان دوانا بخی دا د وابدی ملازمان سم د بلا بچی دی پا انٹرنیٹ او پا فیس بک کی پلار نوڑان دیلار زلمی پرکدہ دا ماشومان سم د بلا بچی دی پا انٹرنیٹ او پا فیس بک کی پلار نوڑان دیلار زلمی پرکدہ دا ماشومان سم د بلا بچی دی او چرت گوڑا چرت بڑای بانی میں وہ نرے دھامل سے ہوں پا جنکو راضی پیریان سم د بلا بچی دی چرته بوډا چرته بوډای باندې مې وونه ری دا او پجینا کور دي پیریان سم د بلا بچی دی او زما دا کور وته لنګر ختای راځي په مونږ زما دا خځ خپل خپل وان سم د بلا بچی دی یو کتن مېلم غدم تا چوڑان دی رستوکی گدا دا چا زوی دی تا چوڑان دی رستوکی گدا دا چا زوی دی د سر عمر رته تیر دی د بلا زوی دی چا ورته ویلی خوب دی سدی اغه دا سیوی زما دا ترور د لور د اوخي د ماما زوی دی تو صد باندې ملما کده پیمان نشو ها تو صد باندې ملما کده پیمان نشو ها راتلو کې په خېټه باندې وران نشو ها بلنه ور لمور کوې دا غلط جرګه ده شاعر دې په منډه در روان نشو ها بلنه ور لمور کو وې دا غلط جرګه ده شاعر دې په منډه در روان نشو ها کاکا یو واتو رزي زوی زما شاګرد کا شهاب وي کاکا یو واتو رزي زوی زما شاګرد کا که زما پشان تکړه ته پهلوان نشو ها کاکا یو واتو رزی دی زوی زما شاگرد کا کزما پشان دکړه ته پهلوان نشو ها برتی که ماشوم زوی دی په پولیس یا په وابډه کې پکال دوکه کدی د کلی خان نشو ها برتی که ماشوم زوی دی
په پولیس یا په وابډه کې په کال دو کې کدی د کلی خان نشو نو ها دروغ رښتیا ازدکه په بچی د دادی وخت شاه صاحب دروغ رښتیا ازدکه په بچی د دادی وخت لیډر که زبردست سیاستدان نشو نو ها ملګرو لره نه چې مچان به شړي ځان نه تاله والا د خوب کده دکان نشو نو ها ډیره زیاته مننه مننه.